وای چې مینا کول ډیر ګران کار دی او کله چې سړی په زورور جانان ووړي نو دا لا ګران شي دا سائل صاحب نه تپوس کو چې د دې په دې اکله څه خیال دی زما په خیال پښتانه وای چې داسې ونه نشته چې دې باد نه ده وهلی عشق یوه داسې جذبه ده چې دا علمګیره ده او هر چرته ده په هر کلی او هر خار بازار هر ځای چې انسان اوسي هغه هلته به مینې نو دا ده چې دا د مینې ګڼ اړخونه دي دا هم پکې یو اړخ دی چې کله کله سړی په زورور جانان هم اوړي نو دا زما په خیال دې غزل کې لکه دا ذکر دی چې سړی حیران شي چې دا زه په زورور دې واړولم او رښتیا خبره دا ده چې ځینې خلک نن سبا مینې هم عجیبه شوي دي سړی وس هم نه لري نو زمونږ یو مرګری و هغه وی چې زمونږ یو مرګری و هغه یو شعر ویلی چې د جانان کلی دومره ډېر لرې دی تله راتله غټې 100 روپۍ غواړي دا ډېر مخکینۍ خبره ده که نه نو اوس په ګورو چې څه پوزیشن کله لږ غوندې سړي نه لري نو بیا خو ډېره ګرانه شي خدایا دا څه په جوارګر جانان دې واړولم د دې ښکلي کلام لپاره یو ځل بیا نیم توري خدایا دا څه په زورور جانان دې واړولم واړولم خدایا دا څه په زورور جانان دې واړولم واړولم پماړي جن پمرور بس په جوار گر جانا واڑا بلم واڑا بلم نسی بس په جوار گر جانا واڑا بلم واڑا بلم پماڑے جن کمرور جانا چپل غرور ہم پادا حساب ویرا پسے سپو خیار سپ زرگر جانا واڑا بلم واڑا بلم سپو خیار سپ زرگر سپ سوداگر جانا واڑا بلم واڑا بلم عشق دا سپ سوداگر جانا واڑا بلم واڑا بلم پماڑے جن کمرور جانا واڑا بلم
खंदा खंदा की तल कवि सितम पसायल चुप खंदा खंदा की तल कवि सितम पसायल पदा सिखुली जादूगर जाना वलम वाड़ा वलम पदा सिखुली जादूगर Oh.